راشي او د مرګ نرستو کم مراحل شروع کیږي نو هغې کې به هم دا انسان سعید وي او نیکبخت به وي د هغې مجموعي شکل د هغه ټولې وحي او اکمل کامل شکل او قرآن مجید د ټولو انبیاء کرامو علیهم الصلوات والتسلیمات د کمالاتو په مجموعه باندې الله تعالی نازل کو قرآن کریم د آدم علیه السلام نه چې کومه وحی شروع شوې وه نو د هغې وحی تر نبی علیہ السلام پوری چې کومه وحی چلیدله کامل او مکمل شکل او قرآن کریم او د آدم علیہ السلام نه تر عیسی علیہ السلام پوری چې کوم انبیاء کرام والسلام تا اخیری آیات چرالی گی نو الیوم اکملتو رالی گی آدم علیہ السلام نا وحی شروع شوی وان تر عیسی علیہ السلام پوری چکم وحی راغلی وان نو پاغی کی لفظ دا اکملتو نو راغلی عیسی علیہ السلام پوری چې کم انبیاء کرام راغلیو نو هغې سره لفظ د خاتم النبیین د نبی علیہ السلام د وحی سره اکملتو لفظ راغی او د نبی علیہ السلام سره خاتم النبیین لفظ راغی هغه اشخاص هغه افراد چې الله تعالی د خپل طرفنا ډایرکټ د مخلوق د اصلاح د پاره مقررول دا غي تکمیل په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم شو او دا غي وحی تکمیل په قران کریم باندې وشو زمنګ د پاره جامع دین الله تعالی دین اسلام د قرآن او د سنت مجموعه هغه موږ له الله تعالی راکړه د دې لپاره الله تعالی په هر دور کې رجال پیدا کړي چې هغه د الله تعالی د دین په خپل عزتونو په خپل وینو باندې او دارنګي پخپلو مالونو دولتونو باندې پخپلو اولادونو جاگیرونو باندې هغه د دیر د هر سنه افضل غني او د الله تعالی د کتاب خدمت کوي د الله تعالی د دین خدمت کوي په هر دور کې الله تعالی رجال پیدا کوي او په هر دور کې مرکز د رجال وي او په هر یو دور کې نصاب د رجال وي کوم نصاب دی چې په کوم باندې رجال تیار دا الله تعالی کتاب دی چې الله رب العزت خپل کتاب قران کریم را لېږلی دی چې هغې سره افراد تیاریږي هغه افراد دا الله رب العزت د دین دا الله رب العزت د کتاب خدمت کوي نه د سر پروا کوي نه د عزت پروا کوي پاغی باندې دا الله رب العزت دین غالب وي پاغی باندې دا الله رب العزت توحید غالب وي دا الله رب العزت اسلام
هغه د دنیا ګډ ګډ تر سوال غواړي دا غي مهنت هغه تسخير عالم وی وړه اراده د هغه نوي حسان رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک فرمایي چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام له هممن صبرا اجل من الدهر طول دنیا او د طول زمانه نه غټه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولنې اعلان چلی هغه یا ایها الناس چې نو هغه اعلان ژوندې او تاسو سبا قیامت هغه ودا आवाज ژوندې د هغه رجالو چې کوم الله تعالی د خپل دین لپاره تیاری دا غي همت داوی چې تسخير عالم چې ټول دنیا د الله تعالی د دین دلال شي او ټول دنیا د الله رب العزت د توحید دلال شي ليظهره على الدين كله دا غي همت چې وی وغړي عالمي افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت دا غي همت دمر عالمي لقد اسمان غدقي ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله زان پروانه کوي د جهان پروانه کوي بس هغه باندې صرف او صرف یو سوچ غالبي یو فکر باغی باندې غالبي آئینی جوامردہ حق گوئی و بیوا کی خدا کے شیروں کو آتی نہیں روحانی دا اللہ رب العزت توحید دا اللہ رب العزت دین دا اللہ رب العزت قانون دا اللہ رب العزت حاکمیت اگئی پہالی شان باندے بیانی دا دا غیر رجال و کار و کردار بھی دا دا غیر گفتار بھی دا غیر گفتار بھی باغات اجبارانوی دا غیر کردار بھی باغات کارگرانوی دا غیر جدر بھی باغات قلندرانوی دا غیر سوچ انبیاء کرام بھی دا غیر آواز بھی باغا آواز انبیاء کرام بھی دا غیر کردار بھی بائی کردار کی نبوت رنگ بھی بائی کردار کی تصویر عالم بھی باقی سرد قبضن و عالم تصویر کی اور طول عالم دا اللہ تعالیٰ دا قانون دلائل کی اللہ تعالیٰ اگر رجال کی باقی دا مراکز رضی آئی آقا مراکز اگر کو زمیدور کی دا قرآن و دا سنت مدارس کی دا قرآن و سنت مدارس کی دا اللہ رب العزت دا جب رجال بیانی کی بیوت اذن اللہ ان ترفع دا اللہ رب العزت چکم نور دے اگر نور پا مراکز و نور کی ملاوی گی دا قرآن و دا سنت پا مدارس کی ملاوی گی اگر دا قرآن و دا سنت نا دا یو عظیم کلمی درس ورکولی کی کہ ان یسکر فی حسنو یصبح له فیہا بالقلوب والآثار دا قرآن کریم نا اگر دا درس ورکولی کی توحید دا اللہ رب العزت دا یوال درس دا اللہ رب العزت دا توحید درس دا قرآن کریم آواز دا قرآن کریم فکر دا قرآن کریم سوچ اگر دالے چھ دا انسان رگ رگ دا انسان سلو دا انسان رگ رگ دا انسان گفتار و کردار اگر صرف او صرف دا یک کی آواز اللہ شی اللہ تعالی قرآن کریم کی دا قرآن کریم دا نزول مقصد اگر چھ بیان کردے اگر دا بیان کردے لیعلمو انما هو الہ واحد دا اللہ رب العزت کی جندل پر صفت الہیت باندے دا قرآن کریم مقصد دا قرآن کریم آواز یا اگر سرک کم رجال تیاشو دا اگر رجال مقصد
الهیت باندې پیژندل معلوم انه لا اله الا الله اکثر موږ او تاسو د قرآن کریم نه چې څومره لرې پاتې کېږو په دومره د الله رب العزت د صفت د الوهیت نه او د صفت د الهیت نه د صفت د معبودیت نه او د خپل عبادت او د عبودیت نه دومره موږ او تاسو لرې پاتې کېږو د قرآن کریم سره نږدې کېدل هغه الله تعالی ته نږدې کېدل دي او د قرآن کریم نه لرې کېدل هغه د الله تعالی نه لرې کېدل دي موږ او تاسو د قرآن کریم سره صرف او صرف دومره نږدې یو چې د تلاوت په حد یو خو د قرآن کریم چې کوم مغز او نچوړ دی هغه موږ او تاسو نه پېژنو د قرآن کریم تلاوت عبادت دی د قرآن کریم بصارت او کتل عبادت دی د قرآن کریم سماعت عبادت دی د قرآن کریم چلن اخلاق عبادت دی د قرآن کریم سره محبت عبادت دی خو د دې وجه دا ده چې دا قرآن کریم هر څه عبادت ولیدي د قرآن کریم دا هر څه چې دی دا محبت د قرآن نظر د قرآن دا ولې دې دپاره نه دي چې صرف په دې به اکتفا وکړی شي نبی علیه الصلاة والسلام چې فرمایلی دي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي یاتی علی الناس زمان لا يبقى من القرآن إلا اسمه لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا رسمه د اسلام بصرف نوم پاتې وي او د قرآن کریم بصرف رسم پاتې وي رسم مطلب د قرآن کریم تلاوت د قرآن کریم ادب و احترام چې راواله خپل که قرآن کریم ولولا د قرآن کریم ختم شو پارې راجمع شولې او ایثار ثواب دپاره ختم شو د کوټه کې او د کوټه کې د برکت اچولو دپاره ختم شو د دې ختمونو دا صرف او صرف یا درس قرآن کریم ختم شو د ترجمې ختم شو صرف او صرف تر دې حد او پاتې شي السلام یو ځل وفرمایل چې علم به ختم شي جهل به زیات شي صحابي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي دا به څنګه وي اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام موږ قرآن کریم لولو او قرآن کریم تلاوت کوو ونقرئه ابناءنا او موږ یې خپلو بچو ته لولو نو دا څنګه به علم ختم شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل ثقلت که امک یا زیاد نور دی پوره شه ما خو ویلي چې که ته درته افقهي او ډېر پوه یې ولې یهودیان داسې نه چې هغوی تورات لوستو تورات یو بل ته ویل ابناو بچو ته یې تورات وي ولې نبي علیه الصلات والسلام وایي دا وه چې هغوی د تورات مغز هېر کړو د تورات چې کوم مقصد و د هغې نه پاتې شو د قرآن کریم لوستل عبادت دی خو یوازې په لوستلو اکتفا نه پکار د قرآن کریم چې کوم مغز دی د قرآن کریم چې کوم آواز دی هغې آواز باندې ځان پوهې کول پکار دي حضرت شیخ القرآن رحمه الله تعالی د پنجپیر به فرمایل مغز قرآن مغز ما برداشته مغز قرآن مغز ما برداشته است خواب پیش سگا انداخته مغز قرآن مغز ما برداشته د قرآن کریم مغز شده مغز مالی مذکور آواغست او است خواب پیش سگا انداخته صرف اڈو کی چیو چه سوک لگیانی پس صرف پس صرفو کی لگیانی او صرفو کی قرآن کریم معلوم نکا صرف ویل خو اللہ رب العزت دی و نبی جند نحو ویل خو اللہ و نبی جند ادب ویل خو اللہ و نبی جند نہ حدیث ویل خو اللہ رب العزت و نبی جند قرآن
للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد اتبع ما يوحى إليك من ربك اتبع ما أوحي إليك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله. القرآن الكريم مغز أو نجور چلے اگر اللہ رب العزت معرفت دے خدا اللہ رب العزت معرفت دے بصفت دو الوحیت بانے اللہ رب العزت معرفت بصفت دو خالقیت بانے دی کائنات نکیرم اللہ رب العزت صفت درازقیت چلے نو صرف او صرف دی کائنات نمالومی دو دی کائنات نا دا اللہ رب العزت معرفت کی دو دنیا چی کملی مشرکانی چی اتفاقی مشرکانی وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ پیغمبر نمانی قرآن کریم نمانی خو خالق اللہ منی قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ تپوس دنو کاچ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ روزی رسان سوکرے راغی بوئی لَيَقُولُنَّ اللَّهُ خام خواہی بدیچی اللہ قُلْ مَنْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ وَرَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ قُلْ مَنْ بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ يُجِيرُ وَلَا يُجَارُ عَلَيْهِ قُلْ لِمَنِ الْأَرْضُ وَمَنْ فِيهَا ددی طولو جواب غیدہ ورکی وید پر کائنات اختیار من اللہ نے دکت کائنات اختیار من اللہ نے رازق اللہ نے خالق اللہ نے سرد دینا غیدہ مشرکان ویلکی گی اولی غیدہ لا الہ الا اللہ دشمنان اغی اللہ رب العزت بصفت دو الوحیت باننو بی جندلے فعلم انہو لا الہ الا اللہ پدی خبر بانسان پویکا چھ لا الہ الا اللہ لیعلمو انما ہوا الہ واحد لیعلمو انما ہوا الہ واحد قرآن کریم دلیل پارا نازل شوے دے نزول دو قرآن کریم دلیل پارا شوے چھ اللہ رب العزت کو پی جندرشی او اللہ رب العزت کو پی جندرشی بصفت دے الہ بانی دے الہیت بصفت بانی اللہ رب العزت کو پی جندرشی مولانا رومی ذکر کئی وی در صرف و صرف کردی عمر عزیز را در نحو محو گشتی نشناختی خدای را در صرف و صرف کردی عمر عزیز را گران عمر عزتمند عمر دی پر صرف کیو لگاو او در نحو محو گشتی نشناختی خدای را پر نحو کی لسان بیلی کو او اللہ رب العزت دی و نبی جندم نا اللہ رب العزت حق دی و نبی جندم چه مانور تسوکوی چل لا الہ الا اللہ مانا صدا نوائی نشتر معبود برحق سوا دا اللہ نا ندری معبود سمانا دا ندری برحق سمانا دا او سوا دا اللہ ندری سمانا دا ویسا شر سبائم اللہ تعالیٰ فرمائے ویدہ خواہ چاری مانا دا سب کی پختو دا سب کی فارسی دا او سب کی دوبارہ عربی دا نو دا خواہ چاری مانا دا لا الہ الا اللہ نشتر الہ پید دی اللہ نو دا الہ چاہتا ہوئی چھ سالم کائنات بارکی ہوئی چلا لا الہ او صرف الہ چوئی نو اللہ تعالیٰ تے ہوئی الہ ہوئی بید اللہ نشتر قرآن کریم اگورا چھ قرآن کریم الہ چاہتا ہوئی قرآن کریم الہ دی کائنات چلو ان کی طویلی او قرآن کریم الہ چلے بعد عبادت مستحق تویلی دو خدای تازی مستحق تویلی قرآن کریم الہ چلے نو حاکم مطلق تویلی حاکم مطلق تویلی لا الہ الا اللہ ودا سی کلمہ دا چدا دا ایمان کلمہ دا دا کلمہ
کلمات طیبه دا دا پا ہر دور کی دا اللہ سرا پا ہر باطل بانی گزار کئی ہر باطل چکمنا پا اللہ سرا ختمی او اللہ سرا ہر یو حق چلے وغا اللہ لثابتی دا اللہ چلے نو دا دیر تیر لارے وی امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری سے رحمہ اللہ تعالیٰ فرمائے چلا کا ڈانگ ایسا ڈانگ ہے لا کا ڈانگ ایسا ڈانگ ہے اگر آگے اللہ نہ ہوتا تو خدا کو بھی نہ چھوڑتا چل اللہ دا ڈانگ چلے نو دا دیر مضبوط لوڑوے دا اللہ دا کینچی چلا پختانہ ہوتا کینچی لام ہوئے دا دیر تیر لام دے دا اللہ نہ علاوہ بلسوکم نپریوی خو پا ہر دور کی تدہ چکندنو بوتان بلدی گرا بلدی گی بوتان وطا بلدی گرا بلدی گی کلا وقتا دا گٹی بوتان را تاودری گی لاتو مناتو اوزاوی کلوی چان دیوتا کلوی سان دیوتا کلوی انجن دیوتا مختلف دیوتا گانوی دا گٹو پا شکل کرا اچھت شی کلا دا قبرونو پا شکل کی بوتانوی قبرونا چکندنو آگا اسنامی اتتخذو اسنامن آلیہم کلا سنم چلے رادستورو دسپگمائی پا شکل کی مخیل راشی کلا سنم چلے راد ملائکو داولیاو پا شکل کی مخیل راشی خود نئے زمانے کے نئے بت دا نوی دور نوی بوتان چلے دا خپل دور بوتانو بی جندل غواری کلا چلے بوتان مخیل راشی دا وخی بوتان او کلا بوتان مخیل راشی دا اللہ رب العزت دا قانون مخالف دا قانون دا غیر اللہ بوتان او کلا بوتان مخیل راشی دا غیرت او دا قومیت او دا وطنیت بنبانی مختلف بوتان رازی اقبال اوزائی کی ہوئی بوتان عصر حاضر کے بنے ہیں مدرسے میں بوتان عصر حاضر کے بنے ہیں مدرسے میں نہ آدائے کافرانا نہ تراش آزرانا کوئی نوی بوتان نوی تہذیب راورل نوی تہذیب اور نوی تعلیم نوی بوتان راورل بیا گرچہ بوتے جماعت کے آستینوں میں مجھے ہے حکم اعظم لا الہ الا اللہ یہ دور اپنی براہیم کی تلاش میں ہے سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ پر طول دنیا کی مختلف قسم بوتانی دا غوخی بوتانی اگر کمدنو دو غلطو لیڈرانو دا غلطو پیرانو اتخذو احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ ربنا انا اطوانا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا قالوا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء دا اللہ رب العزت مقابلہ کی چکم یوم مطواعی مطلق اگرزول شو کم متبع اگرزول شو دا اللہ رب العزت دا قانون مقابلہ کی کاغذ یو لیڈر کو منل شوان واغا لیڈر الہ دے کاغذ اکثریت کو منل شوان و اکثریت الہ دے دا اللہ رب العزت دا حکم مقابلہ کی کل پارلیمنٹ کو منل شوان و پارلیمنٹ الہ دے اللہ رب العزت سڑے پیدا کروی او دے وینا ٹرانسجینڈر پاس شوئے دے او ٹرانسجینڈر ویلی کالک جنہ کی یو کچنہ لکی دار چاچے کمدن اخبلا خوخدا او دے باغی پس روانی گی دے دے پارلیمنٹ تا الہ ہوئی لا الہ الا اللہ قرآن کریم وی ان الحکم الا للہ لا یشرکو فی حکمہ احدا دا اللہ رب العزت و حکم کی سکنی صدار کری قرآن کریم قرآن اطیع اللہ وی اطیع الرسول وی و اولی الامر منکم وی و قرآن کریم چرتدان دیویلی چی الحکم للہ والحکم للرسول و اولی الامر منکم قرآن کریم حکومت نرے تقسیم کرے حاکمیت قرآن کریم نرے تقسیم کرے
اللہ رب العزت حاکمیت دسان ویلے دے فتعال اللہ الملک الحق سروری سے با فقط اس ذات بے ہم تاکو ہیں ایک وہی ہے حکمراں باقی بتانے آزری قرآن کریم راغل دے او پدی طولو بتانو بانے بلا الہ ملاکن چوتے غلا بدستاری بیا تنہا چی غمداری مجو از غیر حق یاری کہ لا فتاہا الا ہوں دا اللہ رب العزت دا کلام دا لا الہ الا اللہ تورد زان سراوالا او دا اللہ رب العزت دا قانون مخطا کد جمہوریت بطراتا دا اللہ رب العزت دا قانون مخطا کد وطنیت بطراتا دا اللہ رب العزت دا قانون مخطا کد قومیت بطراتا دا اللہ رب العزت دا توحید مخطا کد قبر بطراتا دا اللہ رب العزت اللہ کی خدا خلق لگیالی اغلر بانی گلون شنگی خوچے کلت اللہ الہ آواز کئے نبیہ وقت اسما قسم فتوی لگی کلوت پیو بانی نبی علیہ السلام پلار باندے روان دے یو سڑے ہوتا ہوئی جہان دیدہ و خیار سڑے نبی علیہ السلام تو ہوئی الہ تدو خلق سترہ بلی چلا ٹولی دشمنان نے نبی علیہ السلام کوئی چیزی تا توان وابیوری اگو توی بیوایا نبی علیہ السلام توی زخوات سادہ خبر کوما پتوٹو کیخ پل مقصد واما ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلحو اگا جہان دیدہ سرے دی خبر پا مقصد بانے کوئی دو اگو توی ازن تو حاربو کالعرب والعجم دا خوبستار امیان دشمنانی و جمیان بدون دشمنانی طول بر سر جگڑا کئی اغبل ورطوائل نبی علیہ السلام تا وی حازا امرن تکرہو الملوک دا خویو دا سی کلمہ دا چی دا دا بادشاہیانو بدیشی دا کلمہ دا بادشاہیانو ندا خوخام زکار لی کی دا بادشاہانو پا بادشاہت باندر دست دے و گزار دے بادشاہ پر بادشاہی قائم والغواری او انسان دنیا تراغ لدے انی جائلن فی الارض خلیفہ یقیناً زبیدہ کون کے ماں پسمکہ کی خلیفتاً یو چلون کے دو حکم نخبلو او نافذ کون کے دو حکومت خبلو انسان چنین دے بدا اللہ حکومت نافذ کئی کلچ انسان زان تا حاکم ہوئے او زان تا سپر گورنمنٹ ہوئے او زان تا سپر لا ہوئے دا انسان چلین دا پخپلے و تواغوت شو انسان حیثیت قرآن کریم ہوئے لنے چاہر خلیفہ فرعون ویلیو ما علمت لکم من الہ غیری فرعون ویلیو انا ربکم الاعلى زر رب یما زر الہ یما فرعون دا خالقیت داون وکری چگی دا اسمان ما پیدا کردے او سمکا ما پیدا کردے او دا دی چکم دا دریابون دی دا اختیارات زمانی دا سمندر مد دو جزر زمانی ستاسو چکم دنو دا عرصو پیدا کول نکول دا زمانی فرعون دا الوحیت او دا ربوبیت داون کردے ساتھ ویلیو علیس لی ملک مصر وحازی الانہار تجری من تحقیق علیس لی ملک مصر وحازی الانہار تجری من تحقیق دا مصر حکومت چلین والا سماوے پتی کے بعد بلچان چلی گی اللہ رب العزت موسیٰ علیہ السلام تو ہوئی اِسَاق الى فرعون انہو طغا فرعون پس لارشا آگا حد کراس کردے دے انسانیت حد دالے چلے بلا اللہ حکم تسرک دی اور فرعون دے انسانیت حد کراس کردے
سوق دا اللہ دا قانون مقابلہ کی قانون جوڑ کی او سوق دا اللہ رب العزت دا قانون مقابلہ کی آواز اچت کی چدا دا اللہ رب العزت دا قانون مقابلہ کی قانون جوڑی او دا اللہ رب العزت دا دین مقابلہ کی دین جوڑی الدیمقراطیت سنم هذا العصر جمہوریت چی دے نو دا دی دور بودتے ام مستقل نظام حیات دا اللہ رب العزت دا نظام مقابلہ کی جوڑ کردے جمہوریت کی وی چی الحق حاکم هو الاکثریہ لا الہ الا الاکثریہ او اسلام وی چی لا الہ الا اللہ اسلام ہوئی چی حکومت دا اللہ دے او دا جانگریز جوڑ کڑے نظام اگر ہوئی چی حاکمیت چی کم دنو آدھا اکثریت تے اکثریت یو سستا قرآن کریم الہ واحد کپ شخصی زندگی کی یو بوت مخیل رازی کاغذ ارس پا شکل کیوی اب دا خواہش تابداری خذ الہ ہواہو کپ اجتماعی زندگی کی یو بوت مخیل رازی اغب طاغوت وی ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ دا قرآن کریم مقصد چی دے راغدہ دے فی بیوت آزن اللہ ان دا با رجال اللہ وی دا با اللہ رب العزت رجال وی دا غیب دنیا قربان دا غی عزت قربان دا غی مال قربان اغی سر بدا آخرت فکریم او غی سر بدا اللہ رب العزت دا توحید فکریم اغی با ہر سو قربانی دا غی پا فقر کی با صد اللہ وی دا غی فقر او غریبی چی دا ناغا دا اللہ رب العزت ویم دا غی غیرت پد پا اللہ رب العزت پانی ویم دا غی فدائیت شدائیت چی دے اغا دا اللہ رب العزت پا توحید بانی ویم دا رجال دا اللہ رب العزت کتاب برالی او دا غینبا دا اللہ رب العزت توحید بیانی دا مرکز دا آغا رجال و مرکز دے او الحمدللہ اللہ رب العزت جسنگ فرمائی لی دی فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ زمانگا کابرین مشران دا اللہ رب العزت پا توحید بانے دا اللہ رب العزت پا دین بانے فدا و شدا چدا سیو چدا اللہ رب العزت دین اغید ارسنہ چے کمدنو خوب گنلے و توحید خوب گنلے و سجدہ خدا کا کرتے تھے خنجر کی دار پر ثابت قدم وہ رہتے تھے ہر حق کی بات پر سجدہ خدا کا کرتے تھے خنجر کی دار پر نید حالات پرواہ کڑی وام او نید برس پرواہ کڑی وام چاروں طرف سے کانٹوں میں گرا ہے پول پھر بھی ہنستا ہے عجب خوش مزاج ہے اللہ تعالیٰ دی دا سے مراکز نورم زیاد کی او اللہ تعالیٰ ری دا حضرت شیخ رحمہ اللہ تعالی داغ جانشین داغ بچی اللہ دی عمرونو صحتونو کی برکتونو واچی او اللہ تعالی دی دی مجلس نمم طول بحرور کی وآخر دعوانا ماشاءاللہ یہ تھے آج کی مجلس کے لیے نعمت غیر مترقبہ میں کن الفاظ میں ان کا شکریہ ادا کروں اور کن الفاظ میں ان کا تذکرہ کروں جب پاکستان دور ابتلا سے گزر رہا تھا یعنی یہاں کے اہل دین علماء تو ان گنے چنے علماء میں سے میرے برادرم حضرت مفتی مجتبیٰ عامر صاحب زیدہ مجدہم بھی تھے جن پر ایک طویل ابتلا کا دور آیا اور اسی حق گوئی کی وجہ سے جس کا آج انہوں نے مظاہرہ کیا اور یہاں طاغوت کی حقیقت اور الہ کا معنی واضح کرتے ہوئے انہوں نے وقت کے فرعونوں کی نقاب کشائی کی ان کے چہرے سے اور میں
इसलिए भी इनका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और फिर इससे पहले थोड़ी देर पहले मगरिब की नमाज में जामिया रब्बानिया नाज़िमाबाद तशरीफ़ लाए और दोहरी तकलीफ़ इन्होंने की, फिर यहाँ भी तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला इनको कदम कदम पर जज़ाए खैर अता फ़रमाए। हज़रत मुफ्ती मुश्तबा आमिर साहब सूबा सरहद के मशहूर और मारूफ़ आलिम दीन हैं और हक़ व उलमा में से हैं। इन्होंने ला यख़ाफ़ून लौमत लाइम का मिस्दाक़ बनकर इन्होंने तागूत की आंखों में आंखें डालकर अल्हम्दुलिल्लाह हक़ का अलम बुलंद किया और फिर इसमें इन्होंने मसाइब बर्दाश्त किए। अल्लाह ताला उनके उन मसाइब को इनके आखिरत में दर्जात की बुलंदी का ज़रिया बना दे और इनकी हिफाजत के लिए भी दुआ फरमाएँ। मैं एक मरतबा फिर इनका शुक्रिया अदा करूँगा। अल्लाह ताला इन्हें जज़ाए खैर अता फ़रमाए और जो कुछ इन्होंने कहा हमें उसको समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।